په ننګرهار کې د بیکری کلچ پخونکو کاروبارونه خښوي دي. دوی هر ورځ سلګونه منه کلچې او بیکری تیاروي او به بازار ته خرڅلاو لپاره عرضه کوي. موږ جلال آباد ښار کې د کلچو یو معیاري کارخونې ته راغلي وو، ګورو چې دوی کلچې څه ډول تیاروي. که موږ دا کلچې دغه ته په مکسر کې اول اچو، په دغه مکسر نه خمیر وهو، په مکسر نه بیا راوړو دلته، دلته چې کله راوړو دو دې تش کې بیا واچو، دې تش کې وړور باندې واچو، ګډې چې کله هم ګډ کړو که نه دې استاد ته بیا وراچو. دغه استاد چې دی نه دغه ډیزاین کلچې وباسي، چې کله دغه ډیزاین کلچې موږ ویستې دی نه بیا راځو دلته، دلته پسې نه چې ورسېږي بیا دلته داش ته راځي. داش چې کله کلچې موږ دننه کړو د هر کلچې خپل لس منټه وخت لري، لس منټه بعد دا کلچې پخېږي، بیا دغلته ږدو. چې کله هم دغلته کېښودو بیا دغه هلکان لګیا دي چې دی د پچیګانو د کاټانو کې دغلته د کاټانو کې لګي او بیا دغلته دوکان ته کته کي بیا بازار ته وړاندې کي خلک اخلي. د بیکری کلچو دغه کارخونه په دوو برخو ویشل شوې ده، چې په یو برخه کې د کلچې او په بله برخه کې بیکری تیارېږي. په کارخانه کې لسګونه کسانو ته د کار کولو زمینه هم برابره شوې ده. دلته په کار بوخت ځوانان په شتمنو خلکو غږ کوي چې په خپل هېواد کې سرمایه ګذاري وکړي، تر څو ډېرو ځوانانو ته ورسره د کار کولو زمینه برابره شي. سرمایه‌داران نه زما دا خواهش ده چې بس خپل وطن کې خپل کار وکړي، بس د نور دنیا خلک به په کار شي، خپل کار نه ډېر راضي وم، شکر الحمدلله، بس لګي او ساتم تیر دی. ډېر خوشحاله ځکه په خپل هېواد کې کار کوو، بس دا نورو کړه د سب کار برابر کړه، زموږ هېوادوال ته موږ سره کار کوي د افغانستان کې او ټول خو خوشحاله دغه د خپل کور ته حلال رزق پیدا کړي. ننګرهار کې د کلچو پخونکو کارخونو اتحادیې مشر وایي چې په دې ښار کې سل کلچو پخولو کارخانې دي، چې معیاري کارخانو شمېر یوازې لسو ته رسېږي. دغه تحولاتو په باره کې درته وایي چې کله عمارت دغه دی، شکر زموږ کاروبار شکر نور هم ښه شوی دی. دغه تېرو پرتله دغه ورځ ورځ او کال په کال زموږ کارونه ښه کېږي. کارونه په ښه کېدو دی ځکه زموږ دغه تولیدونه ډېر معیاري دي او دغه معیاري تولید سره زموږ د نظافت سره ډېر مراد کړی. تاسو په خپله زموږ کارخانه هغه تولیدي ځای وګټو. دغه موږ ته دغسې توصیه شوې چې دغه صفایي دپاره باید ماشینونه کار واخلو. دغه تېر داسې سیستم و چې د اور په واسطه و دغه لرګي سوځولو، اوس تاسو وګټو چې برقي ماشینونو په واسطه موږ کلچې پخوو، دا ډېر معیاري شکل کې راځي. نو دغه بیا نظافت کې دغه ماسک او دسکش د خولې استفاده کول موږ ته توصیه شوې ده چې ان شاء الله تاسو وګټو. موږ ډېر پکې کوشش کړی دی. د ورځې تقریبا موږ 800 کیلو زر کیلو مال تولید دی. د بازار تقاضا سکل زیات دی چې دغه شپږ ورځې په اختر ته پاتې کېږي. فیلحال دغه مال کمبود لرو. دا د کلچو پخولو عصري ماشینونه دي. له دې وړاندې به دا پخلی د لرګیو په اور کېده چې نظافت ته به پکې هېڅ ډول پاملرنه نه کېده. پژواک خبری آژانس د پیښو رښتینې هنداره.